واپس لاړ شو کسو او الله تعالی فرمای هغه و خو مسلمانه ما ولا مضبوط کا سنو کول زړه ولا مضبوط کا اذا عمت تائے پتانے چھے کلا ارادو کئیو دو قبلو منکم دتا سنان تفشلا چھے غیم کمزوری اخکارا کی تفشلا مانا کمزوری اخکارا کرا واللہ ولیو ما واللہ تعالی مددگار دے دوارو نو بلدہ یہ کرک کرنے سے ایک وقت ٹنگ کرنے وغلاللہ خاص فاللہ بانے فلیتوکل المومنون اعتماد سات مومنان ولقد نو اس دشیو نبی یو دے توکل او یو دے تعطل نسا رحمت داولی کا یو دے توکل او بل دے تعطل نو تعطل دیتا ہوئی چھ سرے ہوئی زمان پا خدای عقیدہ دا اغبرا رزق را کئی ادھے تک پکنا کئی دیر توکل نوئی دیر تعطل ہوئی دیر سو ہوئی نو تعطل حرام دے شریعت کی تعطل سرے حرام دے ستک پک بکے سمنڈ اتر لبا بے او اعتماد ہو کچھا ساتے پا اللہ یعنی دا بنوائی چھ زمان بزنس زمان در رزق زامن دے نو دا یو سبب دے دا بزنس سرے دا یو سبب دے جاب سرے دا یو سبب دے نوکری سرے دا یو سبب دے اصل رازق سوک دے اللہ تعالیٰ خود اصل رازق نہ مانا دا چھتا اللہ اصلاح کے ورکا چھتا اللہ رازق تر دیتا تعطل وی توکل نہ ہوئی وعد اللہ فلیتوکل المومنون ولقد نصرکم اللہ اس کو خود کی قلوم بے دائی کامیاب سکو لیٹر آنسر شو ڈیفیٹ شو لیٹر آنسر شو ڈیفیٹ شو نا اللہ تعالیٰ وطلی میس کے دا خبر کئی چھکل تاسو خطا نو کرے نو غزوہ بدر کیوں گو رہی التوم دا کافران دا تاسو نا دری چند سیواو سورہ سیواو دا دری چند سیواو خو التا اللہ تعالیٰ تاسو رسنگے دادو کو او کامیابی محاطر رکھ رہا دلتا ہم دری چند سیواو دلتا دی وجہ تاسو دی فکشی ہوئی نہیں ہے چھے کافران نمبر کے زیادہ دی وجہ دی فکشی ہوئی چھے غلطی موقع سٹریٹیجی مخطا کرا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرِنِ اَتَاكِ سَرَ اِمْدَا كَلَوْ تَاصَرَ اللَّهَ تَعْلَىٰ تَبَدْرِ كِ وَأَنْتُمْ عَذِلَّا حَلَاكِ تَاسُ عَذِلَّةٌ دِیر لَگْوَئِ پا عادت کے ہم اپا اسلحہ کے ہم پا عادت کے ہم اپا اسلحہ کے ہم فَتَّقُوا اللَّهَ يَرْعِجَيْدَ اللَّهَ تَعْلَىٰ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ دَ دَ پَارَا چِ تَاسُ شُكُرْ گُزَارْ بَنْدَگَانْ جُوشِ اِسْتَقُولُ لِلْمُومِنِينَ چِ قَلَتَاوِ مُومِنَانُ تَاوْ پِغَمْبَرَا عَلَيْ يَكْفِيَكُمْ آیا کافی بنشی تا دَ پَارَا اَنْ يُمِدَّكُمْ چِ تَاسْتَرَ اِمْدَادُ کِ رَفْتَاسُ بِتَلَافَتِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ فَدْرِيزَرَ دَ فَرِسْتُو مُنْ زَلِينَ چِ اَغَبَرَا كُوزَ وَلِشِ یعنی اس مکی تبرا زی دانا چی آغا دانا تکبیر وقتی نا سبق ہی دلتا میدان تبرا زی بلا او ان تصبرو کچھے تاسو دے استقامت مزارو کا وَتَتَّقُو اَزَانُ بَجْكَ دَبُزْ دِلَيْنَا تَتَّقُو مانا زانو بچ کر دبوز دلائیں وَيَاتُوكُمْ مِنْ فَوْرِمْ هَذَا نُرَاضِ بَتَاسْتَا فِلْفُو بِپَسِرْ يُمْدِتْكُمْ امداد بوکستاسو پروردگارتاسو بِخَمْسَتِ آلَافِن پَتِنزو ذُرُو مِنَ الْمَلَائِكَتِ دَفَرِسْتُونَا مُسَوِّمِنَا چیہ غوی با زان لفل ایڈنٹیفیکیشن مارک لگئی سبق ہے نو ایڈنٹیفیکیشن مارک حدیث کی راضی غلیہم سیابن او عمائم و قدرن دوی پسر بانشن پٹکیو دے سر او پیجن دے شیدہ سوکتے نا ملائکہ دا وما جعله الله او نو گردور دا نزول فرشتو اللہ تعالی الا بشرا لکم مگر دا یو خوشالی و تاز دا پارا یعنی جسڑی پسے شاہ تا گاہ کسان لانے کسا کئی ہو کنے کئی او دا دزر پہ جوڑی صحیح ہاں دا دزر سمگا پستارا چی راشی بس دمزر پہ جوڑی سمگا اوکار کرے صحیح گائی سکے کنے کئی لکن شرشا پشاہ غلے امنا تمگا اوکار کرے صحیح وما جعله الله الا بشرا لكم انو غرزور دا اللہ تعالی الا بشرا لكم مگر دا خوشالہ ذریعتا دا پارا ولتطمئن قلوبكم بے ادے دا پارا چی مطمئن شرون ستاس پدے والے ومن نصر ان دے امداد الا انو امداد اللہ من عند اللہ مگر دا جانب دا اللہ نا الغزیز چی غالبو الحکیم حکمت والد نو صلی اللہ تعالی وی چی کدا فرشتے مانو میرا لے گرے پورا پورا امتنا واپا یو جبرین بانے ہلاک کر دی نو پینزو ذرا فرشتو لگلو تو ضرورتو پورا امتنا خدا پر چالا کر دی پیو جبریل باندے اللہ تعالیٰ وی دا پینزو ذرا میں دیر پار راو رہے چھو رسو نتا اولاری حمد بتا سو سوئی خوزر بہن پا گئی جوڑی چھے گا دے فرش آر میں رسو شاہتا اولار رہا ریئر فورس رسو بلا دیر دے ریئر فورس نو اگئی تا ریئر فورس ہوئی چھے بیک کیوئی چھے ریئر فورس نو شاہتا بلا دیر اولار رہے کدل تا سکم ضروری لازی اگئی ذرا ٹیک گئی بس کو مک کے ذر مچھے دگا سپورٹ سلی سر رسو ہوئی دنن سڑے انرجائی سے دیکھ گیا لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَنَن خوانگا مشہر ہے حیرات کیلئے لویا پرو انجام کار دارے چکٹ کیو حصہ انجام کار داؤ لِيَقْطَعَ طَرَفًا چکٹ کیو لویا حصہ من الذين كفروا دا آرمی دا کسانا چا کفر کرو او یکبتهم یا ذلیل کی دوئے فینقلبو خائبین او گردی دوئی خاسران زیانکاران
ليس لك من الامر شيء اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چکل غزوہ احد کی پخپلم زخمی شو او یا کسانم شیطان شو صحیح ابلا ډیر صحابہ زخمیان شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو جملہ ویل کی فیفلح قوم خذبوا وجه نبیهم دا سے قوم مسنگ کامیاب شو خیر به وینی چې غیر خپل پیغمبر سره دا عمل وکړه پیغمبر سره نو پتہ ولګی دا چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دې دساټه دو اس پیغمبر چې دساټه جی به خدای عذاب را دی پکوم باندې سره الله تعالی به وچی نه پېژنه کله ما پیغمبر زړه دې ودر دو نو بیا خدای چاته منه بریک تلک دا پور منډ کوم مولانا یو ډېر خشیر ویل دي مولانا ایرون چې هې چې قوم میرا خدا رسوان کرد کې هې چې قوم میرا خدا رسوان کرد تا دل صاحب دل عنایت بدرد چې خدای هیڅ یو قوم رسوا کړنه دي سو پوری چې د اهل دل زړه نه دردولې نو اهل دل سو کی چې چا رب کوي الله تعالی سره چې دا غزل ودر دیږي الله تعالی بیا هغه قوم معقوم معقوم نه او حدیث کې مرادی پیغمبر علیه السلام فرمایي من غاد علی ولیا فقد ازنت بالحرب الله تعالی فرمایي چې چا تعلق ما سره دي نو کاغه سره دښمنی شروع کا نو زما طرف ته اعلان جنگ دی زما طرف ته سره اعلان جنگ دی نا غ سره اپ خپل سره نه کوي بس الله تعالی د مخلوق لکه واچي تا لیکتا طرف من الذين كفروا او يكبتا يا چې ذلي کې دوی پيال قلب خائبين نو دای بوګ نو دای بوګر دي خائبين رسوا رسوا ليس لك من الامر شيء اوس پیغمبر اسلام چې دا جمله وویل نو دې معنا دار چې امپلیسټلی هغه وختل چې عذاب دې راشي اشاره ورته صحیح چې كيف يفلح قوم خذبوا وجه نبيهم كيف يفلح قوم خذبوا وجه نبيهم الله تعالی ورته وویل چې معاملات ستاسو کنټرول کې نه دي معاملات چې کنټرول کې دي دا اللہ تعالیٰ کا فرق کی لیس لک من الامر شیئن ندستا اختیار کی لیس لک من الامر شیئن ندستا اختیار کی دا معاملاتنا شیئن سلگئی ساؤں نو تو دا سمکوا او یتوب علیہم یا با اللہ تعالیٰ رجوع کی دوی بانے دوی با ایمان رہی او یعذبهم یا با غذاب ورکی دوی لا فا انہم ظالمون تاکی سر دوی ظالمان لی وللہ ما فی السماوات اس اللہ تعالیٰ فرمائی دا جہاد کی گی ولی ذکر خلق دا اللہ تعالیٰ دا الوحیت او دا عظمت لار بندول غاری اللہ دا الوحیت او دا لیوالی لار بندول غاری یا سر زان لپا خفل خدای جوڑی دل غاری پھر مسلمان تر جنگ پسی خدا غیو خبر کہ مسلمان وینا ٹوڑی دنیا مالک سوکتے اللہ تعالیٰ زمن ٹوڑو بادشاہ سوکتے اللہ ٹوڑی دنیا بادشاہ سوکتے اللہ خبر طرف تا یو پاور کلیم کئی چزیم و بل پاور کلیم کئی چزیم و بل پاور کلیم کئی چزیم نو پتہ گا خلق بارے دفتر دنیا رہ تنگ گئی اللہ تعالیٰ فرمائی دی بارے کمپرومائز کنی وَلِلَّهِ خَاصَ اللَّهَ رَتَارَ دِي مَا فِي السَّمَاوَاتِ آغَسِ چِسْمَانُنُو كِدِي وَمَا فِي الْأَرْضِ آچِسْمَكَ كِدِي يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ بَخْشِنَكَ إِلَّا تَعَالَى آچَاتَ چِدِي اُغْوَارِ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ عَذَابُ وَرْكَي آچَاتَ چِدِي اُغْوَارِ وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمُ اللَّهَ تَعَالَى بَخُنُ كِي أَرْحَمْ كَوْنُ كِدِي يَا أَيُّ الذين امنوا او ایمان والو لا تاكلوا ربا اس اللہ تعالی فرمائے دا قدیم مناسبت خبر کی چې دی او خود کی تاسو د جبل الرمات نه سټریټیجک پوینټ نه راکو سه سلیق کسان نو تاسو ګټه ژوند جنگ په شکست بدل شي ال تپنزور سره پیغمبر علیه السلام درولیو جبل الرمات باندې سټریټیجک پوینټ چې نشا غاله مون باندې حمله و نشي نو چې کله دوی جنگ وګټو اته مجاهدینو سامان اسوال ظفار یا اموال غنیمت را جمع کړو امواله نو دې 1500 کسانو کې سلوي تو کسانو ارګومنټ شروع کړ خپل امیر عبد الله بن جبیر سره ته زمونږ دی ملګرو جنگ مو کوم کوم ته ولاړ صرف دا ځای مو ساتل دي صحیح زمونږ دی ملګرو جنگ مو کستړي دي زخمیان هم دي پکې اوس غریبانا کا غنیمت عمر ټولې نو څه ما په خیال وي درته ولاړ ضرورت نشته زه چې کته لاړ شو څوک چې یو کو بدایله هلف کو دې ته مو تاسو کینه موږ راځم کو ا دې مدار چې تر تاسو نه چې صرف ایسا جمع کول ولا سم لکه موږ پکې پاتې نشو ا تر چې موږ پکې ډیپرایو شو چې نه تاسو پکې جنگ کې نه وای دې کا څه دا پتا نه وا چې دا هم جنگ دې دا دې پوینټ ساتي دا څنګه چې ساتي دا هم جنگ دې نو تاسو خپل ایسا نه پاغه نعمت کې پر دې چې دا شاید دا ټول راځي ته ملاوي نه ځکه چې څور تر شریک شم دا من تر ته در بنه تللې یو سړی هغه ته لیمو نه چو لیمو پېږه لیمو لیمن صحیح ا دې ته نه چړول وای نه چزور ورکی او بته وبالتا سر سوای سپیس کول ها نو لیمونا هغه بدا سے کسان قتل س کسان به قتل چې دوی کسان بچر تفرا کنا ته ډوډای او ډوډای به خورا نو ته بڑا کسر نو جی به بدل یو لیمورا اور نا هغه بدا لیم کوي لیمو کې تنه چھوڑ کم نا یې ورته او نه چھوڑ کا نو جی بدل لیمو نه چھوڑ کا لا تو کای ورته نه څه کې نن زما به څه دې ما کې لیمو چھوڑ ایشوا نو دوی وی چې دا یې ورجو سوار کرے عزت لیمو مې امبو کې نه چھوڑ کو دوی په کې نیسا میرا اللہ تعالیٰ فرمائی دا شید ما خواہ نشا دا دنیا دارے دا خبر دا ما خواہ نشوا صحیح شوا او پنا مناسب زائی کے دا دنیا دارے دا سے طلب کور خدا جلے کسرے چی ربا خوری لیکن کسرے چی سکوری ربا خوری لیکن سود خوری نو دے وجل سود مناسبت لکا یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والا لا تاکلوا ربا مخوری تاسو الربا
لا تاكلوا مخري تاسو الربا سود اضعافا مضاعفا ده توي كومبايند سود كومبايند سود مركب يو سود مفرد يو سود مركب نو سود مفرد ده توي تا كم كابيتال لغست ده با كابيتال باني پرسنٹیج انٹل اٹس فائنل پیمنٹ ورکے خسر پ كابيتال ورکے او سود مركب ده توي چلت زر ڈالر دے واغست پلس فیصد سود باندے پسو گانے پلس فیصد سود باندے نو دے معنی دارا چہ زر ڈالر ہر کال اگے بارے سود اگے نو پاگے اگم بیا کیپیٹل سر پلس سی دا نیکسٹ ایئر دا پارا بیا بسود ورکے پ یول زر ڈالر باندے صحیح شو نو بیا دا بل کال دا پارا با پ دول زر پلس سمتھنگ باندے ورکے نو دے توئی سود در سود در سود یا سود مرکب نو عرب کے در سود روان لا تاکلوا ربا اضعافا مضاعفا واتقوا الله یلی گے اللہ تعالی نا لعلکم تفلحون لے پارا چ کامیاب شے واتقوا النار او یلی گے دا اور نا اللہ کی آگ اور عدت چ تیار شے دے کافرین کافرا دا پارا واطیعوا الله اطاعت کوے دا اللہ تعالی ور رسول اد رسول دا اللہ لعلکم ترحمون دے پارا تا سبحان رحم کریشی وسارعوا اتاسو سارعوا مصارحت معنی منڈا ہوا ہے دو ہوا ہے الہ مغفرت جانب دا مغفرت تا میں ربکم دا جانب دا رب تا سنا و جنت امنڈا ہوا ہے جنت طرف تا اگا جنت عرض و السماوات چھ فراخی دا دا عرض معنی وقت عرض معنی وقت والے فراخ والے لنکت یا وقت لنکت یا وقت دا خود دمر زیادت جی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ہو ادنا جنتی تا بل دنیا پلا سم رکور ملائی نہیں دا دنیا پلا سم رکور حضرت اللہ تعالیٰ وہی آغا جنت چی دا اغی وقت دا اسمانون و ازمکے دا فراخائی پا مقدار دے نو چونکہ زمونگا اپروچ دا شینا زیادت نہ دے زمونگا نظر اپروچ انچہ لو شیئی آدھا انو منگا سو لکا ازمکا و اسمان نو دین زیادت خود منگا در کی دنیا نشتا نو دے وجہ اللہ تعالیٰ زمونگا انڈرسٹینڈ کول دا پارا دا غی مثال بار غرض هات فراق داغ السماوات اسماننا والارض وزمك دا وحدت تیار شوه اعداد مانا بیوٹیفائیڈ چیغا بیوٹیفائی شوئے دے لئی متقین دا متقیان دا پارا اس متقیان سوکی ناریو سر ایک لین کئی چیز متقی نا اللہ تعالیٰ پک پر ڈیفائن کئی چیز دا متقی دے اللذین آبا کسان لے انفقونا چی دی خرد کئی مار پل فسر رائے پرا حد کے خرد کئی مار پل پرا حد کے وزر رائے اپا مصیبت کے نو چی را حد کی اور دیر مالی ورسانا دیر ورکے او چلی کی ورسانا لگ ورکے خدا نہ کئی چیز انہیں صدقہ نہ کئی صحیح سکر نو پار سڑی بانے دخپل بسات مطابق صدقہ لازم ادا نو یو سڑے چیغا ملینئر دے نو باید چیغا صدقیم پر لکنو ورکی سمر ورکی چی پر لکنو ورکی خو یو سڑے چیغا ہینڈ ٹو ماؤتھ تے نو کو زیادتی جور کنے کواتر دے ورکی نو خو صدقہ دے ورکی الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ اواكسان الكاظمين الغيظ جدي بند ساتي كنترول يلغو الغيظ غوسا چکر ډیر غوسا ور راشي نو ده الله دې لري هغه قدم اصلي کې دي ته وي دغه یو بیگ دې چې هغه دومره تر خلی پور را ډکه چې خپل ولا اون ته ناشه بچ نه توي صحیح شو نو الكاظمين الغيظ چې غوسا بالکل تر دې پور راغلا سمره غوسا دې تر دې خلی راغلا خو بس دې اظهار نو کړ خصوصا هغه ده چې پچا باندې وس بر دې او هغه د پاره غوسا کنټرول کړه ځکه چې چا په وس بر دې هغه ته پدې سره کنټرول دې زور زیات دې هغه ته ټول خلک کنټرول دې کنټرول نه زمون کلی کې سره صفات خدای له وبخ دره جنگاله مونږ ورته جنگي وي سبا ورته جنگي نه بس نه خبره نه زي نه هغه زمون په علاقه کې وګورځ سره صفات دې هغه حکیم مو انیک سره نو خلک وله دعا لهم تل ادواله مونږ ده هغه به دعا ورته لیکل او دعا به ورته کوله صحیح نه کړو نه هغه دې هم لړ نو اته مونږ بچا سي وي سيدان نو مونږ ورته سره سيدان تاسو هغه سه به مونږ بچا سي وي نه ها نو مونږ ورته بچا سي به مونږ سره نو په ما ډېر نه صحیح شو نو چې بوره غلط نو بس مریضان بلا خلک ورته ناسو مریضان ته به تاسو رنګ انتظار کوي قاضي سے محترم راغلي دي زه دې قاضي سره سره سو خبره کوم دي اغه نه بعد بتاس ته خفه کېږي ما نه بیا به تاسو لمدا صفاته یو کمره به تر ازال تا ما چې دا خلکو ته دا کو ټول زره سار مانځنه پاس کینم تر ما خو ته نه پورې صرف مانځنه پاسل زه درځ ډوډا وکړم دنیا مخلوق ور را صحیح اچانه څه مې سنارتا صحیح کچا ولو کولو انا چاله خیراتي ورکا دعا وکړه الله اکبر ادم رب بهترین نسخه مې نکلي علم حکمت کې راغړ ډېر وخت دی بابا او داسې به یا لاس به سړی ونیسم بس داسې نه بس به ونیسم نه بس آفوری به ورته وي وای دغه تکلیف تر کړنه شروع وي سړی به حیران شه خدای دا عجیبه سړی صحیح نه بس نسخه ورته ولیکلی دا واخله صحیح نو هغه زمونږ د کلي سړی ورته کړی هغه انا هغه ورته یاره باچا صاحب وي ما له خو یاسې دعایي راکه یاره ته دعا وکړې بس وی غصه راله ډېره زر راځي نه سویر اللہ جی غصہ نہ پاچا سے بس خیر نہ پارا تھا دوائی لے کے شربت بزوری بارے تھے بدن کی گرمی رہا چلا لگا یا کسی شربت بزوری بارے دائی اور تولی کے لوگ سموسہ ہلاتے اور تولی کر ستیش پہ ہو چلے دا ورچو دے شربت بزوری کے صحیح شو او وی دعا دے تو کہیں خدا دی وی دعا کو سخت مکی اللہ تعالی دعا کو سخت مکی ابھی بچے وصیت دا تو مسیت اگر تے
دای په پدې مې اورته څه په ځان نظر اور سړي سره کېنا چې د تانه زور اور سړي هغه سره کېنا به سړي غوسه نور دي ځکه چې ته پدای چې مله غوسه دي انده ډېر دا خو وای ځکه چې زور باندې ځات نو کومه غوسه وکړه امين نه دې وای نو بس سړي ځان کنټرول کی دا به ستای لاج دي والقادمين الغيظ والغافين عن الناس او هغه خلق چې عفا درګذر کوي خلقو ته والله يحب المحسنين الله تعالى محبت ساتي نیکو کارو خلقو سره والذين او هغه کسان چې افعالو چې کله وکړي فاحشه یو کبیح کار فاحشه یو ګنده کار او ظلمو انفسهم یا زیاتیو کی دانو قلوبان گناہ سر ذکر اللہ نو دے فوراً دا خدای عظمت را یاد کی سر یاد کی چوف اللہ اکبر دا وائلیشن مولوک دا گناہ مولوک دا نا فرمانی مولوک را فوراً دا خدای لویوال را یاد کی دانتا ذکر نو چوف دا چا لویوال را یاد کی نو فوراً شاتن دیو قوت اشکی چلا توبہ و باسا پس تغفرو لی ذنوبیم پس دی بخنو غواری دو گناہ نو قلو پارا ومن یغفر الذنوبا ومن يغفر الذنوب الا الله ان شبخل غناونا مگر صرف الله ولم يسروا ادى خلق لم يسروا دوام نور کوي غلا ما فعلوا دي بد عملي قبل لا وهم يعلمون احالا کی چه دوی پوی یعنی معنا دا چې دانسته تو دای دا ناکار عمل کانسن فی نه کوي خو سڑن دیتے یو کارو شو فوراں دا خدای عظمت ور کر آیات شو اور فوراں توبہ ویسے چی اللہ ماما بلائے قدا کسان جزاؤں بدلر دوئے مغفرت من ربی مغفرت تر جانب درد دوئینا و جنات الباغون دے تجریم انتا تے لنہارو چی بھئے کی دلا دے داگی دا نیرونا خالدین فیا ہمیشہ بھئے اگے کے و نعم عجر الغال حاملی عدیر خیستا دے عجر دامل کون کو سورہ نساء تو توبی پہوانا چه نما خبر دادا التوبه تو توبه خل الله اغه توبه چه خدای باندې قبل ول لازم دي کما توبه چه خدای په ځان باندې قبول لازم کړی دي للذین دادا اغه چار پارا دا یعملون السوء چه غی عمل کوي د ناکارا بجهالت پنا پوهه ثم یتوبون ابیا توبه او باسی من قریب فورا یتوبه او باسی فوراً فاولائک دا کسان یتوب اللہ علیہم رجوع اللہ تعالیٰ دوئی بانے وکا